السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو په نننۍ ویډیو کې به تاسو ته دا شان تصویر جوړولو طریقه هم که تاسو هم چیرې دا شان تصویر جوړول غواړئ نو دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. ټیم ډیر نه هرپوم زه خپلې ویډیو طرف ته د ټولو ناول به تاسو په خپل موبایل کې د PicsArt اپلیکیشن اوپن کړئ. که تاسو چیرې د PicsArt اپلیکیشن نه وي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. د PicsArt اپلیکیشن او Lightroom اپلیکیشن دواړه تاسو د پلی سٹور نه هم را ډاونلوډ کولی شئ او په ډسکرپشن کې لینک موجود دی، هلته نه هم تاسو را ډاونلوډ کولی شئ. کله چې تاسو د PicsArt اپلیکیشن ته دا بیکګراوند راوړلو نو بیا به تاسو په دلته کې په دې ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو کم تصویر نه چې تاسو بیکګراوند ختم کړی وي، که تاسو چیرې د بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي نو تاسو په یو کلیک سره خپل تصویر نه بیکګراوند ختمولی شئ. لینک په ډسکرپشن کې موجود دی، هغه لینک باندې کلیک وکړئ، هلته کې خپل تصویر پیسټ کړئ. نو چې څنګه تاسو پیسټ کړئ د تاسو تصویر نه به اټومیټکلی بیکګراوند ختم شي. بیا به تاسو د کیک PNG چې کومه دی د ټول باندې میز باندې چې کومه کیک کېښتې نو دا به تاسو راوړئ او بیا به تاسو په پلس باندې کلیک وکړئ او په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او دا PNG چې کومه دی دا به تاسو راوړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګوئ. دا ټولې PNG لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکړم، د ډسکرپشن نه یې تاسو بیا ډېر په اسانه سره ډاونلوډ کولی شئ. نو که ویډیو مو خوښ وي پلیز ویډیو لایک او کمنټ پرې وکړئ. د داسې مزید ښایسته ښایسته ویډیوګانو دپاره زموږ د پشتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل سبسکرایب کول مه هېروئ او په خوا کې به درته ګنټې نشانه شي، هغه باندې به هم کلیک وکړئ چې زموږ هر یو نوی ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي. نو بیا به تاسو دلته کې د هیپي برډې چې کوم دی دا راوړئ او دلته کې PNG او دلته کې به تاسو په برش باندې کلیک وکړئ او تاسو فیس چې کوم دی تاسو نو هغه به تاسو داسې طریقې سره ختم کړئ او لاس باندې چې کوم دی هغه به هم تاسو ختم کړئ او بیا به تاسو بره تاسو ته کوم چې د ټیک مارک نشان ښکاري په دې ټیک مارک باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې تاسو په ټیک مارک باندې کلیک کړئ اوس به تاسو ډراو ته راشئ او د تصویر په خپل موبایل کې سیو کړئ او د تصویر چې کوم دی دا به اوس تاسو د Lightroom په اپلیکیشن کې اوپن کړئ. نو د تصویر موږ اوس د Lightroom په اپلیکیشن کې اوپن کړو، دلته کې به تاسو راشئ ټول ناول به تاسو په کلر باندې کلیک وکړئ او دلته کې تاسو ته میکس لیکلی شوی دی، په دې میکس باندې به کلیک وکړئ. ټول ناول به تاسو په دې کلر باندې کلیک وکړئ. هیو چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ او سچوریشن به هم زیات کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ. بیا به تاسو ورپسې کلر چې کوم دی دته به راشئ، هیو چې کوم دی دا به تاسو معمولی شان مخکې کړئ، زیات وکړئ او سچوریشن به هم زیات کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ. بیا به تاسو د کلر ته راشئ، هیو چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ او سچوریشن چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به هم تاسو زیات کړئ. او بیا به تاسو دویم نمبر کلر چې کوم دی هغه ته به راشئ، هیو به کم کړئ، سچوریشن به هم کم کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ. بیا هغه نه بعد به تاسو تاسو ته چې بره کوم ډن لیکلی شوی دی په دې ډن باندې به تاسو کلیک وکړئ او اوس ورپسې آپشن چې کوم دی دته به راشي کلیرټي چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان مخکې کړئ او اګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ. تاسو ګورئ زموږ تصویر سره ډېر ښایسته طریقې سره کلر ورته وشولو. که ویډیو مو خوښ پلیز ویډیو لایک او کمنټ پرې وکړئ. د نننۍ ویډیو واده د بلې ویډیو پر خپل رور عرفان الله ته اجازت ورکړئ. په لوی الله مسپرم د الله په امان.